زما رضوان مراد سلامونه ومنئ. دا هم سیمیز او نړیوال خبرونه چې ازادي رادیو چمتو کړی دي. د پاکستان د خیبر پختونخوا گورنر وای دی به د سوداګرو او کاروباریانو د شخصي امنیت لپاره هغوی ته د وسلو ورکولو سپارښتنه وکړي. شوکت الله خان دا ژمنه په پیښور کې له سوداګرو سره په کتنه کې وکړه. د خیبر پختونخوا تاجران د خپل امنیت په اړه اندېښمن دي. په پاکستان کې د اختطاف په پیښو کې زیاتوالي ته په پام سره چارواکو څو میاشتې وړاندې ډاکټرانو ته هم د وسلو ساتلو لایسنسونه ورکړل. د خیبر پختونخوا چارواکو د غراز د خلکو د ستونزو او شکایتونو د اوریدو لپاره یو غونډه جوړه کړه. په دې ناسته کې د ایالتي حکومت وزیرانو ګډون وکړ او د خلکو د اندېښنو او ستونزو د لرې کولو لپاره مربوطه ادارو ته لارښوونې وکړې. په مصر کې د قاهرې پوهنتون بهر په څو چاودنو کې د پولیسو یو لوړ رتبه افسر وشل شو او د پولیسو 15 سرتیری ټپیان شوي دي. په ظاهره داسې ښکاري چې دا چاودنې د مصر پر امنیتي ځواکونو د وسلوالو د بریدونو د لړۍ برخه ده. په عراق کې په رسمي توګه د راتلونکو پارلماني انتخاباتو لپاره کمپاین پیل شو. په شمالي ښار کرکو کې د کاندیدانو پلویانو د خپلو ډلو بیرغونه پورته کړه او دا ښار د راتلونکو پارلماني انتخاباتو په کمپاینی شعارونو پوښل شوی دی. د عراق صدر اعظم نوري المالکي د درېمې صدارتي دورې لپاره کاندید دی. په عراق کې راتلونکي پارلماني انتخابات د روانې اپریل میاشت په 1 نیټه ترسره کیږي. په قرغستان کې د هغو نوي کسانو خپلوانو چې 3 کاله مخکې د ولسمشر کورمان بیک باقیف د واک پر ضد مظاهرو کې وشل شوي په بشکک کې لاریون وکړ. دا کسانو د څارنوالانو لخوا د امنیتي ځواکونو د هغو 28 سرتیرو او افسرانو د بې ګناه ثابتولو پر ضد شعارونه ورکړل چې پر مظاهره چانو په ډزو تورن شوي دي. د قرغزستان د ولسمشر یو سلاکار له مظاهره کوونکو غوښتي چې سوله ییزه پاتې شي. او په مسکو کې هغو کسانو چې په تړل شوي ماستر بانک کې حسابونه لرل د پارلمان مخ ته مظاهره وکړه او خپلې پیسې بیرته وغوښتې. مظاهره چانو له حکومت وغوښتل چې د ماستر بانک د مالکانو اسهم ضبط کړي څو د خلکو پیسې ترې واخیستل شي. دا بانک په 3 نومبر میاشت کې د مالي درغلیو د تورونو په نتیجه کې وتړل شو. دوستانو د سیمې دا او نور خبرونه د ازادي راډیو په پاڼه ازادي راډیو.com باندې هم لیدلی شئ. تر بیا د الله په امان. ازادي راډیو.